واسه جیباشان بندار ده دیارانو منس که ناستم تنگ تکور منگه ستار ده دیارانو منس که ناستم ده دیره ترسنگ ویاله ده هغه هم سندری وای ده دیره ترسنگ ویاله ده هغه هم سندری وای یخ یخ سوره ده چینار ده و دیارانو منس که ناستم دلمار تلویزیون قدرمند و لیدونکو سلامونه و نیکی هیلی مقبولی کرده دیره خپراونه ده و ده هر زن لپاره ده دیره خپراونه تاسو به هم معلومه چې موږ د هرې سیمې هنرمندان راولو خو دا ځل مو یو خاص او په زړه پورې دیره جوړه کړې ده چې ډېره ښایسته موسیقي ده په اورېدو سره به تاسو هم ډېر زیات خوشحاله شئ او ډېر زیات به ترې خوند واخلئ خو د مشرقي د سیمې نه موږ سره تکړه شوقي نقیب الله جان شوقي را سره مېلمه دی په خپرونه کې ستړي مه شئ خیر اوسې ساتی صاحب ژوندی اوسې زه خپل طرف نه نقیب شوقي دلمر تلویزیون ټولو لیدونکو ته سلامونه وړاندې کوم ما سره ملګري دي په منګي باندې را سره پردیس شوقي ده په رباب باندې عمران خاکسار ده او په بینجو باندې را سره صالح استاد ده صالح یوسفزی او هیله لرم چې لیدونکي د موږ دغه ساده کلیوال میپل خوښ کړي او خوند ترې واخلي موږ شوقي صاحب مخکې د خبره صالح استاد وکړه سالی استاد ته به هم معلومات چې ډېر هم دسی د شوقیان وي بس همیشه هم دسی راټولېږي څنګه بیخي صحیح ده صاحب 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 همدغه سې ده اجره ډېر دی نه خو ښایسته نه ټول نه مخکې تاسو ګروپ ته مکمل ته ښه راغلاس وایم او داسې ښکار چې دا ګروپ هم داسې تړلی غوندې ده او سندرې مو هم یو ځای دي انشاءالله چې همداسې ده ښه لومړۍ سندره به انشاءالله زه فکر کوم نقيب جان نبي واورو نقيب چتر سو می وینوچا نویت بننم پارام دیار پسند کی او چې د قوم پنګ مړ نشم مرګار وا سوې شوقي بیا می ون ګورې مختا پ کپن کی او مور می ویل مورمی ویل بستے نا وقتا گرزی دل پریدا مورمی ویل بستے نا وقتا گرزی دل پریدا سوک پا دی مڑکی زار سوک پا دی مڑکی سوک پا دی مڑکی دادنی مش پورا دل پریدا مورمی ویل بستے نا وقتا گرزی دل پریدا Come on.
شم لدر تا پسر کو درنا دستو راوڑا من بوینے دسڑتا کشم لو وطن سرا سچ شم لدر تا پسر کو درنا دستو راوڑا من بوینے دسڑتا درنا دستو راوڑا من بوینے ہر چاہتا سپکس بولے زبان خدانا شفرے دا ہر چاہتا سپکس بولے زبان خدانا شفرے دا ویل چې دا نا وخت ګرځې د پرې دا څوک به دې مړ کې زار د دیرې نه بیرته مه راوځه څوک به دې نه مړ کړم دا دیره کې اوسېږه که نه همداسې ده شوقي صاحب امام انګیمار وه ډېر ښه ډېر ښه دغه دې موسیقۍ نه علاوه هم تاسو نور کوم موسیقۍ علی سره نور تاسو هم سندرې ویلې یاره ساپی صاحب ویلی خو دی خو اوس پل حال چې دا بس موږ سره تړلی یو لکه پردیس شوقی سو عمران خاکسار سو سالی استاد هم بس کله کله موږ سره غاړه کیږي خدای لرې د موږ نه خو موږ نور سره زو پردیس او عمران موږ هر وخت سره یو بالکل همداسې ده پردیس استاد سالی استاد دی سالی استاد زه به تا سره په پشهیی کې ستړی مشي کوم کدو رای بیا خیر سے ہوا یا نہیں بالکل کوئی جو ایسا دے رہے گا بس ادھر گانا اچھی کم نونگا کوئی سیم میمی خا دا وے چے پخر راغلے ما دے ریتا اور ڈیر خاصا سندر میں مروڑے دا پپشائی جو باندے اور بیٹھے سنگم خوا خر شوقی صاحب یار صاحب سنگم خوا خر ڈیر خون دو کی دا اجرب نورم رنگدار سی چے سالی استاد پپشائی جب کے اپ تب اور سر مرگرتیا کوئی صحیح دا تا سبا مرگرتیا کوئی او زو لخیر دوستانو زو دی سالی استاس تخا پدر پوری دی پشایی دی سمی او خیستا سندراتی او رو وطن یاران امرو سابیتی حالیم خرابانیم تبابیتی وطن یاران امرو سابیتی حالیم خرابانیم تبابیتی
دینکی قربانه شریعتی عدالت دینکی ممگی شریعتی عدالت دینکی اے ملامتان کی خطا نورم پکیا شو کشمندم پکیا شو کلمانم پکیا شو سالے وسا ډیر زیات مننه مننه ژوند دی اوسه څنګه شوقی صاحب تاسو په شی یاد ده وکنه ولا بس ما ته ګډم زده ده خو سندر او سندر وای زده ده خو صحیح زده ده او سندر خو نه ماشاء الله څنګه چې دا ګروپ دې هم د سي دور سره ځان جوړ را وسته دوستانو شوقی صاحب او د ټول ټیم موږ سره همدلته دي او زو یو لنډه شانت دمې ته او د دمې نه بعد بیا موږ سره پاتې شي
چینی لمدا او ہتے جب ہما کتے کار دار وا دخل بخلي قول اجان استاذ خاصه سندروا استاذ قربان من سخكار شي قول اجان استاذ سره ډیر مینا وا ډیر شوق نو سره ډیر می خوخو خخ سمره وخنه تاسندر شروع کړی یاره صافه سه زما تقریبا ډیر وخت کیږي او تلس کال خوب میکیږي ما شاء الله او منګه سر منګه غول شي کنه تبله هم غول نه نه غي سر ملاقات نشته دي خاص منګي سره خاص منګي سره منګه شوق کار دي خپل خود سي زډير نوم خو نه عالم دازي زډير رانزي کې پروتم ما کنه مې واسه سار به مړې ما نه نه نوم خو ما کنه خدام شوق دي اوس مې پلار دا ترونه ډير زیات په غوسه کې خو شوق مو سره دي څنګه شوق قیمت نه لري ان شکر دے خروزگارم جوړ دے خدی ته ناس نیم نندا کاروبار دے یو پختن راته بلم پیدا کیږي کلا کلا جب نور بسیا غ ول پانم را باس کس کورنګ دے چھ او غ دغه دے چابی د ز ډیر شوق کی راشم خ شوق کی راشم جب تلاس کم شدا ور بسرا واس او کاسه سم را وخت کی به لبن دزی کاسه خو تقریبا یو میش پاس بدلو دغه زو دوستانو دے نقیب جان څخه یو بل پزرا پور سندر اور سودانی لونگرا تپ جام کی واچوا سودانی لونگرا تپ جام کی واچوا کل دخل رنگ را تپ جام کی واچوا
سو دانه لوانگ را تا پا منگی که واچوا درخ یارا منگی مارا تا تا خمیدی و سلامی او تا تا میدی بل سلامی تا سنگ خاکسار صحف مک سر زانی زیکا مک تا سنگ دی خواخی ورولا سنگ دی سندر سنگ و تاس خوامیش سر یوزی هستی توکیو تا کالیم سر دیر کوا نکیب جان سر دیر مخا دا خندون خدا مست مست پی منکو ارزی که پی منخ لگی خشی نوی خواه سید د خاکسار صاحب خبر اعظم منم دوستانو چې ماشاءالله ټیم ډیر ختم دی او بس نقیب جان شوقی چې څنګه شوقی د شوقی شوقی سندر ویلې خو تاسو موږ سره شوقی پاتې شي او زو یو لنډ شانت د می ته او د می نه بعد به موږ سره پاتې شي او د دې زمانه ډریوران خو مده سي دي نه پوهه موټروان الله دې درته خیر کی هم ده سي ده کله دې لټ نیو کله دې ارن ني پردیسا قربان استاد صالح ته وخ ورکول خیر بالکل ورکو صالح جان شوي خاکسر سر شوقي سر څنګه ده خوخه ده ما خو در سره خوخه خوخه ده بس صالح استاد استاد دی وي بالکل ګوره زمنګ نه است تر سبا ده او چاته چې پلار ناره وي هغه دې زینه تا تو سم خوب درغله نه خوب نه درغله لخر دې صالح استاد څخه چې بینجو باندې لخر دې سخت خواري کوي او په دې پور سندره کوي اور ا
سحر زم کبھی گا زم دا ملار دے ما ملنگ سر سنم استا سکار دے دہ ہزار روپ خبر دی بندی کڑمائے پا قضا کی رات وائی چھ غداری راشا راشا چھ قسم تا سر اکڑو ہم لوال درد مل بیا تالا را سنگسار دے مسلمان باندھ مزل خوگی گی پار انسان باندھ مزل خوگی گی مسلمان باندھ مزل خوگی گی پار انسان باندھ مزل خوگی گی هر انسان باندې مې زړه خوږیږي خو یو بل خبره سالې استاد وکړه چې په افغانستان باندې مې زړه خوږیږي همداسې ده استاد دا شعر د چا استاد دا زمونږ یو ملګری ده سیار سورجوال نومیږي بس هغه مونږ ته راکړو مونږ وس خلکو ته ناشرم کو دوستانو اې دراز ما سره یو بلم شته ده خو زه به اوس نه افشا کوم یو انسان باندې مې زړه خوږیږي خو ما ته په معلوماتو چې په بینجو کې چې ششته خو زه دوستانو یو لنډ شانتې دمې ته او دمې نه بعد بیا موږ سره پاتې شئ او دیره زموږ همداسې روانه ده بیا هم ښه راغلاست دوستانو څنګه چې د استاد سالم احمد سندره مو واورېدله یو خبره مې ته مهمه بله دا کوله چې یو راز دی د دې په سندره کې هغه څه دی اوس به زه تاسو ته وښیم ته دا بینجو لږه ماته را
دا بینجو ما ترا و په هر انسان باندې مزړه خوږیږي هغه انسان خو اوس ما پیدا که چې هغه څوک دی دغه دی کمرې هم د سره واغېشته پښتنه به درنه کوم دی عکس کې ډېر غټ راس پروت دی همداسې د شوقي صاحب که نه سالم احمد استاذ دا عکس دې ولې لګولی دا زما یو خوږ ملګری و ډېر یو شل پنځه ویشت کاله مخکې خبره ده بس هغه یو دوه عکسونه را کړي وایي چې کله ته بینجو غږې نو دا به دی کې ستا بینجو کې به لګېدلی او بس دې عکس ته ګورې مونږ به دې یادېږو وا هغه ملګری و که ملګری وه ملګری و ملګری و که ملګری بس ملګری وای والله کیا پیراسته نه وای ملګری و که ملګری تو ته بکیاړه ویلې خدای کې په بل لقب زه ملګری و ملګری و که ملګری ملګری و خزه چې ملګری و ملګری و ملګری و ملګری و را کلاس ملګری و خزه دې ملګری په ویاړ باندې به استاد تا نه بله سندره اوړو څنګه دې خوښه ده صحیح ده په دواړو سترګو زو د نقیب الله څخه یو ښکلی سندره بلایم و د عاشقانو په ډیرو را سخارو په نلدارو د عاشقانو په ډیرو را سخارو په نلدار اے د عاشقانو په ډیرو را سخارو په Thank you.
وا د عاشقانو په ډیرو راشخارو پنندارو دا سندره ویل ډیر سخت زور لري خدا سره ته چې څنګه د سره یو ځای شي بیا سې کال کې چې یو ځای سره سندره وي یار صاحب صاحب دې منګه خو تقریبا د سې دوه کال برابرېږي زه پاکستان کې ومه پیدایش مې پاکستان کې ده اوس دا دوه کال کېږي چې راغلی یو خپل وطن ته او ډیر زیات خوشاله یو زه خو دا وایم چې کشکې یو لس کاله مخکې زه راغلی یم چې دونه زه دلته مینوال پیدا کوم دونه نه انشاءالله استعداد تا خپل دی استاد پردیس ډیر په زړه پورې ډیر په زړه پورې دوستانو زو یو لنډې شانتې دمې ته زمونږ تېره همداسې روانه ده تاسو موږ سره پاتې شئ Thank you.
واوا په خیر راغلی یاره جوړ تازه او منګی ستار دی لګي بیا زمونږ ډیرې ته راځه ډېر مننه همداسې ده بالکل همدغسې ده ډېر ډېر پردیس جانه قربان ډېره زیاته مننه الله دې خوشحاله لره قدمونه دې بختور شه بس تاسو سره شوقي صاحب تاسو هم مننه صاحب صاحب من خو هر وخت تاسو خدمت کې حاضر یو چې الله مو خوشحاله لره سالی استاد تاسو هم ژوند دې اوسې مننه کومه یک تلګ نږدې شه خیر ده مونږ ژوند دې اوسې کور دې آباد ولی خفه ژوند دې اوسې کور دې ژوند دې اوسې کور دې آباد ونه ژوند دې اوسې کور دې آباد مننه ډېر ها او ژوند نه ولی نه ایمه ژوند دې ها سید ایمه بالکل ژوند دې صاحب صاحب اکثر صاحب ډېر زیاته مننه د ټپو کې ځان جوړه که خو د ببر سر د ما او کته کنه اټه په مکرام دې د خاطر زه خپل مشوق ما څنګه عاشق وي په شارینو کې په قابلیت باندې عاشق وم چار دوله مال کې ما واقعم خا دوستانو خدای دې وکړي چې دغه خبرونه ستاسو د خوخه وړ ګرځېدلې وي زما خو ځر نه کیږي چې لاړ شم د خلکو څخه خوخه یاري نه کوي د سال بکو زه به تر بل دې پورې ان شاء الله ماته اجازه راکې تاسو په لوی بخون کې خدای سپارم هر چې تاسو خوشاله او سوکاله اوسئ دې الله پامان